راشد خان رجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم منوالو زیم شیر علی خان بشری خیل او تاسو ګورئ ملکن ٹی وی منوالو نن موږ سره یو ځوان راغلی دی سټوډنټ دی د سکول دی په دې ځکه چې سبړاس دی او دی وایي چې زه د خپل زړه د بړاس تاسو د چینل په ذریعه باندې خپل پښتون قوم ته رسوم او خصوصا د دې تحصیلي بحرین هغه خلکو ته رسوم څوک چې زمونږ ملکن ټی وی زیات زیات ګوري نو که څوک نه ګوري هم د دې پیغام دپاره د پروګرام دپاره خامخا ملکن ټی وی وګورئ سبسکرایب یې کوئ درور سره ملاوږي السلام علیکم جی وعلیکم السلام ستاسو ښکلی نوم زما نوم چې راحیل خان دی او زما والد صاحب نوم شازالله خان دی زه د ساتال کوزي ګړۍ سیمې سره اوسېدونکی یم صحیح ده څه پیغام دې راوړل څه ویل غواړي جی زما دا پیغام دی کتونکو نن چې زکم هستۍ باره کې خبره نن چې زکم هستۍ باره کې خبره کوونکی یم د هغه نوم ډاکټر شاه خان دی هغه عوامي غلام په نوم باندې هم یادیږي او سابقه ډسټرکټ ناظم یونین کونسل منکیال پاتې شوی دی جی کتونکو تاسو ته پته ده چې په دې ورځو کې په عین کلي کې یو حادثه شوی وه هغه حادثې نه یو واقع پېښ شوی وه هغه واقعي نه کافي خلک خبر شوی دي چونکې موږ د هغه واقعي ملګرتیا نه کوو هغه یقینا ډېر زیات بد شوی دي او موږ د هغې ملګرتیا بالکل هم نه کوو خو چونکې هغه واقعي کې شاه خان صاحب ډېر زیات ټارګټ شوی دی ډېر زیاتو خلکو شاه خان صاحب ټارګټ کړی دی چې شاه خان صاحب د ګجرات نه والا د ګبراله پورې چې څومره غمونه کېږي چا سره ظلم زیاتې کېږي د هغه تپوس شاه خان صاحب کوي او په عین کې شاه خان صاحب ته پوس نه ده کړی نو هغه کتونکو ته خو زه دا خبره کول غواړم هغه کتونکو شاه خان صاحب چې دی شاه خان صاحب د 22 سال نه په بحرین کې پاتې کیږي او کم خلکو په کور کې چې دا واقعي راغلی ده دا خلک اوه اته میاشتې په بره بانډه کې پاتې کیږي او درې څلور میاشتو دپاره د ژمي کم دسمبر جنوري فروري کم درې څلور میاشتې چې هغه میاشتو دپاره دی دې کلي ته راځي د دې واقعې نه د کلي کم ګاونډ خلک چې دي هغه هم ته دینه نه دي خبر او پاتې شو د بحرین خلک او شاه خان صاحب په بحرین کې پاتې کیږي هغه خلکو ته زه دا پیغام ورکول غواړم زه تاسو ته دا ریکوست کوم چې تاسو د انسان چې حوصلهافزۍ نشي کولی نو تاسو هغه حوصلهافزۍ خرابوئ مه هغه ډیسهرټ کوئ مه چونکې شاه خان صاحب چې دی هغه چې کومې قربانیانې ورکړي دي خاص کر تحصیل بحرین د خلکو دپاره او بیا خاص کر د کوستان د خلکو دپاره هغه چې کومې قربانیانې ورکړي دي ډېر انتهایي زیاتې قربانیانې ورکړي دي شاه خان صاحب چې څومره خلکو خدمتونه کړي دي هغه تاسو ټولو ته معلوم دي کتونکو دا فیصله تاسو خپل په کمنټس کې وکړئ دا فیصله تاسو خپل کمنټ کې وکړئ چې آیا هغه خلکو خدمتونه کړي دي او که نه دي زه هغه خلکو ته دا خبره کول غواړم کم خلک چې شاه خان صاحب ته بدنامولو کوشش کوي او د مختلف پروپیګنډې کوي شاه خان صاحب باره کې چې د ګجرات نه والا او د ګبراله پورې چې څومره چا سره ظلم زیاتې کېږي شاه خان صاحب د هغه تپوس کوي او په خپل عین کلي کې شاه خان صاحب د دې تپوس نه کوي نو هغه خلکو ته خو زه دا خبره کول غواړم چې عزت او ذلت ورکوونکی ذات الله پاک دی اگر هغه ته الله پاک عزت ورکړلی نو تاسو ته دا بالکل نه ده په کار چې تاسو د هغه ټیز هټ کوي په کار چې موږ هغه سلبزی وکړو هغه چې اوس پورې څومره ښه کارونه هم کړي دي موږ یوه ورځ هم چېرته هغه سلبزی موږ نه ده کړي انسان د نانې په سر ښه کارونه وکړي هغه موږ ته نه ښکاري زموږ په معاشره کې د هغه هېڅ احساس نه وي هغه چا ته هم نه ښکاري خو چې یو پرسنټ غلطي انسان وکړي هغه ټول هغه خوالی چې هغه خلکو نه هېر شي 100% پرفیکټ صرف او صرف الله پاک دی او انسان چری هم 100% پرفیکټ نه شي کېدی غلطیانې د انسان نه کېږي او شاه خان صاحب تاسو ته خو زه دا پیغام ورکول غواړم چې تاسو دې باره کې ځان بالکل مه پریشانه کوئ کم خلکو چې ستاسو ته ټیز رسول لی او کم خلکو چې ستاسو باره کې پروپیګنډې کړي دي تاسو دې باره کې ځان بالکل مه پریشانه کوئ ستاسو د قربانیانو پته موږ ټولو ته ده او موږ انشاءالله تاسو سره شانه په شانه ولاړ یو او ما دا ویډیو حالانکه ما په خپله هم جوړولی شوه خو دا ما ملکن ټی وی په سکرین باندې دا ویډیو ما ځکه جوړه کړه چې ټوټل خلک یې ویني او خاص کر د تحصیل بحرین خلک او چې هغه خلک چې هغو د خلکو بدنامولو کوشش کوي چې عزت نه شي برداشت کولی هغه د خپل په ګریوان کې سوچ وکړي چې آیا دې سړي په تېر شوي وختونو کې نندانې په سرخه کارونه کړلي موږ یوه ورځ هم د دا حوصلهافزۍ نه ده کړي او نن د معمولي غلطۍ د لاسه موږ ته دغه ټوټل خبرې موږ هېر کړو اگر یو کس ما ته دا خبره وکړي چې شاه خان صاحب ته موږ دا واقعه بیان کړې وه او شاه خان صاحب په دې خبره باندې ځان غلی کړو نو هغه کس دا خبره ماته وکړي چې ما شاه خان صاحب ته دا خبره کړې وه اگر په تاسو کې یو کس ما له دا خبره وکړي چې ما شاه خان صاحب ته دا قصه کړې وه چې په عین کلي کې داسې یو واقعه ده او شاه خان صاحب په دې خبره باندې ځان غلی کړی وي نو تاسو دا خبره ماته وکړئ چې واقعي لکه شاه خان صاحب چې دی هغه په دې باندې ځان غلی کړی و خو زما له نظریې مطابق داسې به هېڅ چری هم نه شي چونکې شاه خان صاحب ته پته نه وه چونکې یو ځناور سره چې ظلم کېږي نو شاه خان صاحب ته هغه د انصاف کولو کوشش هم کوي او داسې هېڅ چری هم نه شي کېدی چې انسان سره داسې ظلم کېږي او شاه خان صاحب ته د هغه پته وي هسې دا راته ووایه راحیل صاحب کومه واقعه چې شوې ده د عین په کلي کې دلسوزه واقعه یو 15 کلیزه کس په ډیران کې او په کچره کې د غوجه لګې بند شوی دی باسیت یې د مسلمان ته دی ته په کم نظر
جی زخو د دې ز دې مرګرتیانو کوم چې دا خشیدې دا ډېر انتهایی افسوسناک واقعیه ده. یقینا لکه دا ښه کار نه دی شی او مونږ زه دې ته په دې نظر باندې ګورم چې دا بالکل ښه کار نه دی شی او انسانان چې د انسانانو سره دې ظلم کول بالکل نه دي په کار. او ما چې نن کوم ټاپک تاسو سره شیر کړو زماره خبرې مقصد دا دی چې کوم خلک چې دي هغه د انسان حوصله افزای نه شي کولی. زه خلکو ته دا ریکوست کوم چې هغه انسان دا پیغام ورکوم چې هغه خلک ڈسہرڈ نه کی چې بس شاخان سے پشر خلک چې دی ڈسہرڈ کی نو مشکل دی چې بر روان نسلونه کې شاخان سے پشر کسان پیدا شي. سید درته وایي چې ډاکټر شاخان صاحب خدمات خو هغه موږ په خپل انټرو کې وایو خو ته هم داسې کول غواړي چې را ډاکټر شاخان صاحب په شانې خدمتو ته ځان ورسې ته هم ځوانې جی چیز بالکل دقس کول غواړم خو کومه چې شاخان صاحب کې دا هغه سي جذبه مشکل ده چې په بل ځوان کې پیدا شي او مونږ ته دا بالکل نه ده په کار چې مونږ هغه حوصله افزای نه کړو. په کار ده شاخان صاحب نن په سره کارونه کړلي مونږ هغه یوه ورځ په یو کار کې مونږ هغه حوصله افزای نه ده کړی هغه مونږ اپریشیټ کړلی نه دی. دا زمونږ غلطي ده او دا زمونږ په دې معاشرې کې ټول دغه دستور ده چې خلک نن په سن ښه کارونه کوي هغه چاته نه ښکاري خو چې یو پرسن سړي کې معمولي کمی یا څه غلطي وشي مونږ نن په سر خواله په هیر کړو. دا د هر انسان دغه خواهش شي زما خپل دا خواهش دی چې لکه زه د شاخان صاحب په شان خلکو خدمتونه وکړم خو شاخان صاحب په شان مشکل دی چې هغه جی کتن کو تاسوور د دې ځوان خبرې د سټوډنټ د جذباتي دي او د دې جذباتو په شابانې ډیر څه دي. د دې جذباتو په شابانې یو خدمات دي د خپل یو مستقبل جوړول غواړي او د ډاکټر شاخان ما د نن ته پوسو کو نو د غیر رشتہ کوم نه دی بلکې د غوی د کلینم لري پاتې کی خو زمونږ په نظر باندې شی او د دې زړه چا چولی چې را ډاکټر شاخان د سینو هغه کس په یو خاص مخې له مشتک چوي دغه نه ډاکټر شاخان ډاکټر شاه محمد خان دغه نوم دی او په عوامي غلام باندې مشهور دی او سوسو پیری دغه موږ سره په دفتر کې پروګرامونه شي دي. ملکن ټی وی لا هغه خپل خصوصي پروګرامونه ورکړي دي. د رحمان بابا شعر دی چې په بارداره ونه تل کاڼي وریږي ورته ګوره چې بارداره ونه څه کړي. زشیر علی خان بشیر خیل دنا ده بل پروگرام پر اجازه غواړم خاده و بعد.